دا هم د موضوع په تړاو د چارو له شنونکي معین ګل څمکني سره غږیږو چې همدا شېبه را سره وصل ده. څمکنی صاحب، ستاسې په نظر باندې د شانګهای په غونډه کې د اسلامي امارت نه بلل کېدلو اصلي لامل څه کېدای شي؟ مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. دا چې په تېر کې هم کله چې د شانګهای تړون رامنځته شو په هغه کې افغانستان ته د نظر رول ورکړل شوی و، خو څو غونډو ته چې بالاخره موږ هم غواړو چې ورداخل شو دغه تړون ته په دایمي ډول سره، او دوی هم لیوالتیا لري ځکه چې افغانستان د دغو هیوادونو که چیرې شرقي بلاک جوړیږي افغانستان یې په ګیډه کې واقع دی. نو دا چې اوس وخت کې پاکستان هیواد کې غواړي چې دا ناسته ترسره شي، او خو بعضې مسؤلیتونه بیا هم د پاکستان هیواد په غاړه وي، نو پاکستان خو موږ سره اوس په دغه بعد له یو څه وخته موږ سره یو څه تاوتریخوالی لري، او دایما په نړیوالو سټیجونو کې موږ غندي او افغانستان په دې تورنوي چې دلته ګواکې د دوی په اصطلاح چې تروریزم واقع دی. خو دوی به هم همدغه مسله چې د اوس وخت کې حالات خراب دي دغو نه به هم دوی فکر کوي، او بانه به یې دا نیولې وي چې هغه خو که ناظر هیواد و خو تېر جمهوریت و چې هغه نړیوالو په رسمیت پېژندلی و. بله څمکنی صاحب، آیا د شانګهای سازمان د افغانستان لپاره مهم دی په اوسنیو شرایطو کې؟ البته غړیتوب او موږ ته شانګهای مهم دی، شانګهای ته موږ مهم یو، ځکه که چیرې شرقي بلاک جوړیږي بدون د افغانستان نه د شانګهای بلاک یا د تړون هیڅ معنا نه لري، او که چیرې بیا موږ په شانګهای کې نه وو نو موږ هم داسې یو محسوبی وو لکه د دغه براعظم چې نه وو د بل براعظم خلک وو. یعنی دوی مجبور دي ستاسې په نظر باندې چې بالاخره افغانستان چې د آسیا په زړه کې پروت ده، که چیرې دلته شرقي بلاک جوړیږي دوی هم اړتیا لري، که چیرې موږ د شانګهای سازمان ته اړتیا لرو دوی هم اړتیا لري. ستاسې هدف همدا ده؟ وو زما هدف همدا دی چې دواړو خواو ته اشد اړتیاوې لرو. په کار دا ده چې د دغه تړون دایمي غړي شو، او په زمن کې د بریکس ټولنې غریب شو، خو داسې رول ولوبوه لکه هندوستان چې لوبوي چې هغه هم د شرق سره خپل تعلقات نه خرابوي، هم د غرب سره، دواړو سره، شرق او غرب سره تعلقات ښه دي. موږ هم باید د هندوستان په شان سره رول ولوبوو چې متوازن، بې پارې او اقتصادي محوره پالیسي باید موږ بهرنۍ. بله څمکنی صاحب، طبعا شانګهای سازمان د دې ترڅنګ د بریک سازمان چې خپله د شانګهای سازمان پورې تړلی بلل کېږي، له لویدیځ سره بېلابېل ټکرونه لري. تاسې د هند یادونه وکوله، هند د سیمې د یو ستر ځواکمن هېواد په توګه مطرح دی، اما افغانستان په داسې یو حالت کې ده چې ستونزې لري. څنګه کېدای شي چې په دغسې حالت کې د هند رول ولوبول شي؟ نو ګوره، یو دا ستونزې موږ د کور دننه لرو، که چیرې موږ یو غو دپاره لاسرسی پیدا کړو، او موږ د فرض کړه لکه د ښځو تعلیم شو، د ښځې کار شو، همدغسې یوه لویه جرګه را وغواړو چې موږ په هغه کې یو کورنی یووالی رامنځته کړو، بیا کولی شو چې نړیوالو سره رغندې موږ بحث وکړو، خبرې وکړو چې څو موږ ته چوکۍ هم راکړي، نړیواله چوکۍ، او موږ په رسمیت وپېژندلی شو. نو په صورت کې به موږ په ډېر اسانۍ سره به هم د شانګهای تړون ته لاره پیدا کړو، او هم به بریکس ته لاره پیدا کړو چې دا دواړه ته موږ اړتیا لرو، دوی موږ ته اړتیا لري. ډېره زیاته مننه کوم څمکنی صاحب، له تاسې نه کور مو ودان. د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی معین ګل څمکنی و چې د شانګهای د سازمان په وروستۍ غونډه یې راسره خبرې کولې.